रात में चारपाई। तुम्हें वो इस तरह की मिलती होंगी? नहीं, मैंने किसी लड़की के साथ अभी भाई नहीं बनाया। तो फिर नहीं बोलो लड़की के बारे में ऐसा। मैं नहीं बोलूंगा, लेकिन लड़की जो हमारे बारे में बोलेगा फिर मेरे मुंह से कुछ और तो और। जो लड़की आपको बोले तो उसको बोलो। तुम ना बोलो मर्कु भाई, मैं आपसे बातें नहीं की, मैंने उसको भाई बोला। यस, तुम अच्छी लड़की हो, तुम अच्छी लड़की हो, जानो हमारी। रोजी संग देती रहेगी ब्रो। माता पेंसिल अली कई चीज गई पेंसिल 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 खबर हो और आइजन दे आए आइजन के यहां तो वो समय बचे तो मैंने तो बचा रातला आइजन पेंसिल वो हम पेंसिल पेंसिल ता दग गई इस द सड़ी लूर नहीं मारी पूरा पेंसिल वाला वाय कना वाय बगमो خبر یو سر وگا تو چا دی لائف تر ایستلی میں جا رہا ہوں موٹر اسکیلا ہاں یو روبن دس سڑی تو سڑے چو ویلکم میم تاسو زڑو چھو زما بور پسی کیا سسٹم کر رہے ہیں نور سے چھوی والکو او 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 خبر دشمنی رول دے چی مطلب مکسونی لگولی دی زړه مرو دی ماکس نشاته سلام ټول وعلیکم سلام لو یو دوستان والله بیگ لو بیگ ریسپیکټ ټول سپیشل سپیشل سلامونه خدای در کې سلو نن سلو سو کلونه الله مو ژوندې او آباد او خوشاله او کامیاب لره ولی الله یو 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 شاعری وکړو ډیر غمجن شاعری وکړو زړه می ډیر درد کینن بیګاله می ویډیو جوړ کړی دا غخې جون بیا غو رواج ډیر زړه می درد کوي دی دا سی ویډیو می جوړ کړی مالی دی جنا کو کی څه نه را نشته دی والی چې ماتا گلوز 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 کے کلک کے ہوا ہے گلوز کے گائز اخر بہ گزار کے گلوز کے اخر اخر نہیں رشتہ بہ خان ارمانی اے ارمانی جار شی ارمانی لو کیا غریب غریب والا سکور تم غریب والا سکور تم غریب والا سکور ہے تم لوگوں کا غریب والا سکور ہے پہلے بول رہے تھے سکور لے کر اپ جس شنو تزما خوا ترا شرازا تا سرزما کار دے رازا لاڑم رازی اللہ پاک جہاد دے سرا دے سرا زئی شنو را ولی شنو مزید یہ دے خلق کو پسر دے جی خیام تاسو خیر
ولا الحمد لله استاد واغان تغ بيخي غدا ما شو منم ورا خوي كان بيخي ولاي زيري سند تاس رخصه خبر ابن شم كول يارا دلت مي حكمت ونيسي تا ویڈیو گانی کی جوڑی دی ما تم رغت فلٹر لگول دے او ما کی جوڑی ما تم رغت فلٹر لگول جو سب جگہ رکھتا ہے تو بیا مال نہ کرم تو کم سامان سامان زلی وس گورم سامان سړی لور شه کلمه درسته که د سر نه ایمان راوړ دا پسکن وجود دي خاورې شوادرې تا ته ما داسې شي بې عزتي کړې نه وایي مسه خبره ونه کړې داسې مې ویل دا زما څه ویل دي اله نه خبره کې غوسه کېږې نه غوسه کېږم نه زما پلار دی خدای تا ته غوسه کړي چې تا ماله وکړي واو ماشاءالله ڈریمر وہ ذرا صبر ولی ولا ڈریمر وہ جو ٹک ٹاک پر ایک دم اور بریک دی ہے نا اللہ تعالی دی اورتے وس و شڑا ز ٹک ٹاک کو ڈیلیٹ کر دا ز ز ز ز ز ز ماشاءاللہ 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 ارشاد ما کی دارو جینی ولی ما دا منزنه و دسونه کول مال په لاس باندې سرات ل غمیرات ل ڈریمر زار اور خپل کار کوا سبحان اللہ شنو تا دی خودی اوسه پر خبرې چا سره کړې نه مینه مینه د سکول ته ځم ما هم ورنه دی دا خو والا د رښتیا ګیم خو دراولی ګو پنیشمنت په کښتر سیدا نه نه کوم نو تا خو ګیم ګیم به ما سره سره لګي پنیشمنت کې سنیک چپ براولېږي واتس اپ براولېږي والله مننه دوستانو خوشاله اوسئ بس سنیک چپ اوس په کار دی بیګا به د شپې داسې د مینې محبت خبرې کوو قسم دی ما ویډیو جوړه کړې ده ما وویل چې زه جیګه کوم چې په پښمني کې داسې یو نر لور نشته دی چې ما را جیګه کې ما د دې دپاره ویډیو جوړه کړې والله د ویډیو نه مخکې کار وشو جنتی ما جنتی خدای پاک را لپ گود وچ وی غاړم په خلنه و به خرم پس مننه دوستان دستا سو دعاګان یو دی ثم امین مننه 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 خوشاله اوسئ سر بلند اوسئ خدای دې دغه سي گلچین او حسین او پزړه صادق او مبارک جنکی تاسو لم درکی زما ورونه وی ولا زما پتا سوم پرزو کی ډریمرا چپ مرا لګه ولا بلاګ دې کم دور اور دور جنې په سر دې نه پرې د مخ خبره دا د وادي ورې په پردي مال ډاکه ما چا